زما تا گوڑا زندگی پمات کلم لکما غم ملگرے وی ملگرو زکا غم لکما غم ملگرے وی ملگرو ادبي ټولنو ته خو یاره ډېر نه یم تللی، کله کله لاړ شم. فلحال شوي کې اوسېږم، د شوي کلي یم. حادثه خو حادثې ډېرې راغلي دي ځکه چې هغه ټولې د ویلو نه دي او شاعري داسې ده چې د بچپن نه د ما بس مات ګوډ لیکل کول. نو اوس فلحال بیا ورو ورو راتلو چې څومره عمر وخت تېرېده نو هغې سره سره غزل مې هم لیکلی دی، رباعي مې هم هر یو څیز مې لیکلی دی او اوس فلحال نعتخواني کومه. کتونکو تفصیلي مرکه به دې سره موږ بیا ریکارډ کوو. اوس د مینار صابر صاحب نه شعرونه واورو. ډېر درېدلی شاعر دی، ډېر ښکلی شاعر دی. موږ سره اوسئ او تاسو دا شعرونه واورئ. ما سره خو زاړه او د درې څیزه یاد دي. خلک وایي چې بیا زوړ ریکارډینګ وکړو. زموږ دپاره نوي دي، موږ نه دي اورېدلی. زموږ په چینل هم نه دي. وطن یو دوه څیزه دي. وی وطنه څنګه د سینګار جوړ کما، څنګ او د سنه در لهار جوړ کما. یو خوا سور اور بل خوا پراته ګلونه، وطنه کم یو در لیار جوړ کما. په وینو رنګ د پاکه خاوره شوله، څنګ د جومات منبر بازار جوړ کما. په هر سیمه د ګولۍ وریږي، څنګ به د کور کلی او ښار جوړ کما. وطنه لوبې په بچو مې کېږي، څوک به د څنګه څوکیدار جوړ کما. او د قراري در کې صفاتې نه شو، ناقراري شوه څه قرار جوړ کما. پلوی الله به د سپارم وطنه، په مخ د اوښکو به قطار جوړ کما. او دا زه مینار صابر مین یم پتا په نوم یو څو به د اشعار جوړ کما. بل د 2013 کې هم ډېره زیاته ګراني وه. هغه وخت هم ما یو څیز لیکلی وي، دلته نن ما سره د ځان غم دی، نارې وهم چې د جهان غم دی. او دلته کې هم هغه ګرمي جوړه ده لکه راخور چې په افغان غم دی. او تپوس د چا نه وکړم چاله ورشم، ګراني د ځان له یو طوفان غم دی. او رڼا مې خپله د تیاره کې ناست یم، بجلي مې بېلته کړي حیران غم دی. په کره سپور د ستړې کړې یمه، وړه غوړي او کورکمان غم دی. په کره سپور د ستړې کړې یمه، وړه غوړي او کورکمان غم دی. په کافرانو ګولۍ نه وریږي، چرته چې دی په مسلمان غم دی. مننه. په کافرانو ګولۍ نه وریږي، چرته چې دی په مسلمان غم دی. او ګیلې مې راوړي دي فریاد کومه، پکې پراته یو څه بل شان غم دی. د حق تپوس چا نه کولی نه شو، په موږ داسې را روان غم دی. او اوس یې په ګرانه بیه چاله ورکو، اوس یې په ګرانه بیه چاله ورکو. موږ اغوستې ښه ارزان غم دی. او ستا د راتلو په تمه یم سپرليه، بیا به راځي هغه خزان غم دی. او ډېر په الفت مینار صابر لیکمه، نظم په نوم د پاکستان غم دی. ډېره مننه. د پاکستان غم دی. ډېر ښایسته مینار ډېره مننه چې ډېره. بس الله د خوشحاله کړه مینار صابر صاحب. انشاءالله تفصیلي مرکه به درسره کوو، درځو به ستاسو کلي ته. ډېره مننه کوو، ډېره شکریه ادا کوو ستاسو چې تاسو موږ له وخت راکړو او موږ سره موږ یو څو شعرونه شیر کړل. او انشاءالله زه او بارس صاحب به درځو هلته کلي ته، شوې ته ستاسو ځای ته. تاسو سره به انشاءالله تفصیلي مرکه کوو. تاسو به خپل کتاب راواخلئ او ستاسو د ژوند په حواله انشاءالله ټول انفارمیشن به ستاسو نه موږ اخلو او د عوامو مخې ته به یې ږدو. مالا اللہ د تقدیر پانو کی لکھلے نہ دے، مالا اللہ د تقدیر پانو کی لکھلے نہ دے. زف غزل کی ہنسی زے پزے سنم لکما، ہنسی سنم لکما. زما تا گوڑا زندگی پمات کلم لکما، غم ملگرے وی ملگرو زکا غم لکما. دا امیران میں عصبل کلی تبوزی گلا، دا امیران میں عصبل کلی تبوزی گلا. زسی روزہ کی ارادہ ستاسو د چملی کما، ستاسو د چملی کما. زما تا گوڑا زندگی پمات کلم لکما، غم ملگرے وی ملگرو زکا غم لکما. چی مزدورے لازم بچی رانا غختنی ہوکی،
چې مزدور لازم بچي رانه غختنیو کی سحر د زړه پړون باندې صفکه مملکما صفکه مملکما زما ته ګډا زندگی پمات کلم لیکما غم ملګری وی ملګرو زکه غم لیکما سحر غرما ما خام بدری زلف زړه لګوي سحر غرما ما خام بدری زلف زړه لګوي طبيب ويل تا جانا دزل ملهم لیکما تا ملهم لیکما زما تا ګډا زندگی پمات کلم لیکما غم ملګری وی ملګرو زکه غم لیکما مور می ویل سیاد سا لیکي دی نماش پکی مور می ویل سیاد سا لیکي دی نماش پکی ما ورته ویل مور زخمی زړونو لدم لیکما زړونو لدم لیکما زما ته ګډا زندگی پمات کلم لیکما غم ملګری وی ملګرو زکه غم لیکما غم ملګری وی ملګرو زکه غم لیکما